بسم الله الرحمن الرحیم د قیامت د ورځې د محکمې ځینې قوانین. لومړی، دوسیې به پټې او سری نه وي. ژباړه: ورځ په قیامت به ورته خپل کتاب غوړېدلی راوباسو. دوهم، د سختو امنیتي تدابیرو لاندې به وي. ژباړه: هر څوک په داسې حال کې راځي چې یو شلوونکی او یو شاهد ورکوونکی ورسره وي. دریم، ظلم هیڅ امکان نه لري. ژباړه: او زه به په خپلو بندګانو هیڅکله ظالم نه یم. څلورم، کوم مدافع وکیل به هم نه یي. ژباړه: ورته وبه ویل شي چې د خپلو کړنو کتاب ولوله. ته په خپله نن پر ځان باندې د حساب کوونکو په توګه بس. دا ژباړه موږ هر یوه د آیات شریف کوو. پنځم، رشوت او وایسته نه چلیږي. ژباړه: په دغه ورځ به شتمني او نه اولاد ګټه رسولی شي. شپږم، د نومونو ورتوالی به هم نه وي. ژباړه: او ستا رب هیڅکله هیرونکی نه دی. اووم، لاس په لاس ته حکم ورکول. ژباړه: نو هغه څوک چې عملنامه یې په ښي لاس ورکول کیږي نو وایي به دا زما عملنامه وایي اخلي او ویې لولي. اتم، غایبانه فیصله به نه کیږي. ژباړه: که څه هم هرو مرو به دوی ټول موږ ته حاضر کړی شي. نهم، نقض او اناف به هم نه وي. ژباړه: او زما وینا هیڅکله نه بدلیږي. لسم، د دروغو شاهدان هم انتن نه ورکوي. ژباړه: دا هغه ورځ ده چې په دوی باندې به د دوی ژبې لاسونه او پښې ګواهي ورکوي. یولسم، هیر شوې دوستي به نه وي. یعنی هیره شوې دوستي به نه وي. ژباړه: الله هغه شمیرلی دی او دوی خپله دغه کړنې هیرې کړي دي. دولسم، د اعمالو دقیق او کره طلب یي. ژباړه: او د عدالت طلب د قیامت په ورځ کې وي. ودرو نو په هیڅ چا به هیڅ ظلم ونه شي. او که د یو انسان د عمل وزن د زدن د یوې دانې په اندازه هم وي، هغه به د حساب میدان ته راوړي او موږ د حساب کوونکو په توګه بس شو. الله جل جلاله دې موږ بې له حسابه جنت الفردوس ته داخل کړي. آمین ثم آمین.